پورا پورا اختیارات ملوشي تر سو پوری چې زبګه دا مير چیرمن د تحصیل حکومتونو هغه اختیارات پاغي باندې هم یو لوی کمیټه جوړه شوله چې پاغي کې به زمونږ لوکل ګورنمنټ منیسټر فائنانس منیسټر کمشنر پېښور سیکټري لوکل ګورنمنټ سیکټري فائنانس دی په کې هم موجود دي او د دې سره به زمونږ میټینګ کې په انځل سره کې دننه به زمونږ دغه څومره مسلې چې کوم دي د حل لپاره به الله روزي چې پاغي کې د مقامي حکومتونو په نظام کې کوم ترامیم شوي دي په 2022 کې چې هغه باندې خبر وشي او په رولز آف بزنس باندې خبر وشي نو هم دغه چې پرستر صاحب دغه هم دا پیغام راغی چې هغه جزم یو مضبوط حکومت غواړم یو به اختیار مقامی حکومتونه غواړم چې هغه د خلکو خدمت وکړي شي نو موږ سره لوکل ګورنمنټ منیسټر صاحب هم په دې موقع باندې ولاړ دی فیصل امین خان دی هم د خپل خواله تاسو ته پیغام درکوي زمونږ لخوا اوس دا فیصله ده چې زمونږ سبا کومه درنوا په 24 تاریخ باندې په پیښور کې د اسمبلی مخې ته موږ د هغې د اختتام اعلان کوو موږ د ټولې صوبې د ټولو مقامي حکومتونو نمایندګانو شکریا ادا کوو چې په هغوی تحصیلونو کې احتجاجونه وکړو غونډې وکړې راغونډ شو او نن څوک پیښور ته را روان شوي دی څوک به سبا راځي چې څوک را روان دي هغې ته وایو چې مهرباني وکړئ چې کم کم ځای را روان یې واپس تاسو خپلو مقامونو ته واپس لاړ شئ او سبا چې څوک راتلل نو هغې دې هم خپل مارچونه چې کوم دی واپس کړي خپل انتظامات واپس کړي او موږ به